बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इस्लामाबाद और सरा जयम अलनूर वजीर कतुन को ज पार्लियामेंट हाउस के मौजूद यम ननबा दे पार्लिमानी मेंबरानों सरा चुकुम खैबर पख्तूनख्वा बलूचिस्तान के तरहगरी वरसरा चुकुम पंजाब सिंध के दे डाकवानो दे वाक़ियात पे हवाला सरा खबरें कहूँ च दुई दे खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के दे तरहगरी वरसरा चुकुम सिंध और पंजाब के दे डाकवानो दे वाक़ियात पे हवाला सरा नज़र सलरी और देने अलावा चुकुम पंजाब या सिंध के चिदगलो वाक़ियात कीगी वरसरा चुकुम खैबर पख्तूनख्वा बलूचिस्तान के दे तरहगरी को वाक़ियात कीगी आया दे पार्लिमानी मेंबरानों पर नज़र के हुकूमत दे पर कंट्रोल के मुकम्मल तोगा नाकाम शवे दे और दे सरा सरा हुकूमत ता दुई दे खैबर पख्तूनख्वा बलूचिस्तान के तरहगरी पे हवाला सरा वरसरा चुकुम पंजाब सिंध के दे डाकवानो दे कंट्रोल पे हवाला सरा पैगाम सलारी पर दे मुख्तलिफ सीज़ों बा दे पार्लिमानी मेंबरानों सरा खबरें कहूँ राज़ी दे मुंग सरा हो सही जमंगा चिकम इदारे ब दहशतगर्दी खत्मई गलो डाकूगानो او د شکو خاتمه به کوي هغې ټول فوکس په موږ په پی ټي آی ده خپل کار یې پرېښی دی اندوناکه واقعه شوې ده 26 کسان یې وژلي دي او خامخا نو په دغسې خاورې داسې ظلم به کېږي چې ظالم چې کوم دی هغه آزاد خلاص دی او لوړ او چې کوم دی هغه د سیاسي ورکرانو باندې پرېوځي زما د خپلې حلقې کې اوس سندره وزي او په روډ باندې ناکې لګولي او دا ویډیوګانې موږ ته راځي نو دا ریاست چې کوم دی دا بنیادي خپله فریضه ادا کولو کې ناکامه ده او که د دې روکتام مخنیوی اوس ونه شو نو زمونږ په خاوره باندې به ژوند تېرول به نور هم ډېر ګران شي بلوچستان کې واقعه بیا په شمالي وزیرستان کې رزمک دماکاو شوه او دینه علاوه د ستاسو په خیال باندې حکومت ته چې کوم دهشتګردي ده یا چې کوم د غلو واقعیت د دې په روکتام کې په مکمله توګه ناکام دي مکمل توګه ناکام دي دا د دوی ترجیح نه ده دا د دوی دلچسپي نه ده دا ټول خپل طاقت او خپل نظرونه چې کوم دي دا چې کوم د غلې منډیټ په بنیاد باندې حکومت جوړ کړی دی هغې ته تحفظ ورکولو کې اخته دي نو ډیر زر کې میاشت ونی مکه به کوم دا نتیجې به کوم ته وړاندې شي عوام د چا پر رحم وکرم دي عوام د خدای پر رحم وکرم دي یو طرف ته دهشتګردي ده یو طرف ته بدامني ده یو طرف ته مهنګایي ده بیروزګاری ده او یا ایلیټ طبقه پاته شوه او غریب خو یې داسې که چې غریب خو اوس پروا نشته ولې چې خو خیرات غواړي خو یې فقر ته ایثار که پاته شو میډل کلاس اول ځل دی ړومبی پاکستان تاریخ کې چې میډل کلاس متاثره شوی دی او دا ډیره خطرناکه خبره ده او دا میډل کلاس د دې چې کوم تنزل روان ده که د دې مخنیوی ونه شو نو پاکستان کې د دې سیستم اور حل کولو او نوې سیستم راولو دا بچا پلار به هم د دې ته بیا ملا ونه تړي پنجاب مریم نواز هم چې د پولیس وردی اغوستې او اوس په سوشل میډیا هم باقاعده خلک دا پوسټونه کوي چې هغه د لاړه شي چې کوم غلو یولس پولیس الکار وجلی وي نو هغه د مطلب مقابله کې د پولیس سره څنګ په څنګ ودرېږي ستا ورته پیغام څه دی بس هغه به په خوب کې به هم نشي لاړه په خبره پوه شوې وردی اچول بېله خبره ده توره کول چې کوم ده حکومت ته او پر سره چې کوم د غلو یا د دهشتګردۍ د خاتمې په حواله سره پیغام څه لري دا پیغام دی په ملک دی په د خاورې دی په د وطن دی رحم وکړي 25 کاله کېږي دهشتګردي لګیا ده او نشي ختمولی او نه دلته د بار ملک د چینا د بار ملکونو چې کوم خلک دلته کار کوي هغو ژوند هم محفوظه نه دی څوک دلته موږ له خوا انویسټمنټ نه کوي څوک راځي نه نو ورو په ورو چې کوم دا موږ تبعي ته روان یو حکومت نه ما دا مطالبه ده دا حکومت دې دپاره خو نه دی راغلی چې ستا ما د ولس خدمت وکړي دوی په 19 سیټونو باندې حکومت پټ کړی دی نو دوی خپل جیبونه ډکولو راغلي دي دوی نه به څه توقع لرمه البته د ریاست چې کوم خاوندان دي هغه د په دې سوچ وکړي خیبر پختونخوا بلوچستان میں دہشتگردی اور پھر سندھ پنجاب میں ڈاکوں کے واقعات کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ دیکھیں اس میں جو ہمارے ادارے ہیں ان کو مزید اسٹرانگ ہونے کی ضرورت ہے اور سخت اقدامات لینے کی ضرورت ہے آلریڈی ہمارے پاس جو ہے وہ عزم استحکام پروگرام جاری ہے اور مجھے لگتا ہے کہ ہمارے ادارے جو ہیں وہ اس میں سیریس بھی ہیں انشاءاللہ بہت جلد اس پہ قابو پا لیا جائے گا استحکام کی آپ نے بات کی کئی اور اس طرح کے آپریشنز ہوئے تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ سب کچھ اس کے ساتھ ختم ہو جائے گا
امید ہے؟ نہیں دیکھیں، بات یہ ہے کہ ہر جس طرح وقت گزر رہا ہے سب جانتے ہیں کہ پاکستان کی جو جغرافیائی اہمیت ہے، تو ہمیں اندرونی اور بیرونی بہت سارے جو ہے وہ دشمنوں کا سامنا ہے، اور ایسی طاقتیں ہیں جو پاکستان کو ترقی کرتا ہوا نہیں دیکھنا چاہتی. تو پھر بھی ہمارے ادارے جو ہیں وہ بہت مستند ہیں اور کوششیں جاری رکھے ہوئے ہیں. پھر یہ ہوتا ہے کہ کچھ عرصے کے لیے یہ چیزیں دب جاتی ہیں، پھر جو ہے وہ گروہ منظم ہوتے ہیں، پھر دوبارہ سے جو ہے وہ کوئی نہ کوئی اس طرح کی جو ہے وہ چیزیں ہو پاتی ہیں. مگر مجھے لگتا ہے کہ ہمارے ادارے اتنے کمپیٹنٹ ہیں کہ جلد اس پہ قابو پا لیں گے. کیا آپ کے خیال میں موجودہ حکومت خیبر پختونخوا میں جس طرح کے بلوچستان میں دہشت گردی ہو رہی ہے اور ساتھ ساتھ سندھ پنجاب میں جس طرح کے ڈاکوں کے واقعات سامنے آئے ہیں، جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں، تو کیا ان کے کنٹرول میں یا خاتمے میں مکمل طور پر ناکام ہے؟ دیکھیں، سندھ حکومت جو ہے نا، وہاں ڈاکو راج تو ہمیشہ سے آپ کو پتہ ہے کہ کبھی بڑھ جاتا ہے، پھر اس پہ قابو پا لیا جاتا ہے. ابھی بھی بیچ میں بہت بڑھ گیا تھا، اب کچھ جو ہے وہ کنٹرول میں آ گیا ہے. جہاں تک خیبر پختونخوا حکومت کا تعلق ہے، مجھے لگتا ہے کہ ان کو جو ہے نا وہ باقی جو صوبے ہیں یا جو ہماری وفاقی حکومت ہے ان کے ساتھ مل کے کچھ سیریس اسٹیپس لینے کی ضرورت ہے، اور ان کو اپنی جو اندرونی معاملات ہیں اس کے لیے جو ہے نا وہ وفاقی حکومت کے ساتھ اور اداروں کے ساتھ بیٹھنا پڑے گا. کیونکہ یہ جو ایک وار سچویشن آپس میں ہے نا صوبوں کی، اس سے بھی بہت ساری چیزیں خراب ہو رہی ہیں. جب تک آپ حکومت اور وفاقی حکومت ایک پیج پہ نہیں ہوں گے تب تک یہ ممکن نہیں ہے. خیبر پختونخوا بلوچستان میں دہشت گردی اور ساتھ ساتھ سندھ پنجاب میں ڈاکوں کے واقعات کے حوالے سے حکومت کے لیے آپ کا پیغام کیا ہے؟ دیکھیں، مجھے لگتا ہے کہ بہت زیادہ عوام ویسے ہی پریشان ہیں. ایسے مسائل کو جلد از جلد حل ہونا چاہیے، اور ہماری عوام کو اور جو دوسرے صوبوں کی حکومتیں ان کو چاہیے وفاق کا، اداروں کا ساتھ دیں اور ان کے ہاتھ مضبوط کریں. آج تک ساتھ دیا ہے، لیکن ریاست کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ ہر بندے کی تحفظ کریں. جی بالکل، ریاست میرے خیال میں کوشش تو کر رہی ہے، مگر آپ کو پتہ ہے کہ وسائل کی بھی کمی ہے. پھر بہت زیادہ ہمارے پاس جو ہے وہ پولیٹیکل سچویشن ایسی ہے، ہماری معاشی صورتحال، ہماری سیاسی صورتحال، تو اس سے بھی بہت زیادہ ان چیزوں پہ جو ہے وہ فرق پڑتا ہے. کیا یہ جتنی بھی سیاسی مشران ہیں، سربراہ ہیں، ان کو مل بیٹھ کر اس طرح کی چیزوں پر، جس طرح کی دہشت گردی ہو رہی ہے اور پھر سندھ پنجاب میں جس طرح کے ڈاکوں کے واقعات مطلب سامنے آ رہے ہیں، مل بیٹھ کر مطلب کوئی حل تلاش کرنا چاہیے؟ بالکل کرنا چاہیے، چاہے حکومتی لوگ ہوں چاہے اپوزیشن کے لوگ ہوں، سب ملک کی بہتری کے لیے عوام نے ان کو منتخب کیا ہے نا، تاکہ وہ ان کے مسائل حل کر سکیں اور اس ملک کو جو ہے وہ ترقی کی راہ پہ گامزن کر سکیں. تو ایسے تمام جو ہماری حکومت سے ریلیٹڈ اور عوام کے مسائل ہیں، اس کے لیے سب کو ایک پیج پہ ہونا لازمی ہے. خواہ بلوچستان میں دہشت گردی اور سندھ پنجاب میں ڈاکوں کے واقعات کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ یہ بہت افسوسناک ہے، اور اسے تو فل ہماری سیکورٹی فورسز کو چاہیے کہ وہ دونوں سندھ پنجاب مل کر اکٹھا آپریشن کریں. کیونکہ جب ادھر آپریشن ہوتا ہے تو وہ سندھ کی طرف چلے جاتے ہیں، سندھ ہوتا ہے تو وہ پنجاب کی طرف آ جاتے ہیں. تو یہ مل کر آپریشن کریں تاکہ یہ جو ہے ناسور ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے. جس طرح خیبر پختونخوا بلوچستان میں دہشت گردی بڑھ رہی ہے، تو کیا آپ کے خیال میں حکومت دہشت گردی کے کنٹرول میں اور ڈاکوں کے خاتمے میں مکمل طور پر ناکام ہے؟ نہیں، حکومت کو یہ آج کا مسئلہ تو نہیں ہے. یہ دہشت گردی ایک عرصے سے فیس کر رہے ہیں ہم لوگ، اور انشاءاللہ تعالی میں امید ہے کہ اب ہماری فورسز جس طریقے سے ایکشن لے رہی ہیں جلد انشاءاللہ قابو پا لیں گے اس کو. خیبر پختونخوا بلوچستان میں دہشت گردی کے حوالے سے اور ساتھ ساتھ سندھ پنجاب میں ڈاکوں کے خاتمے کے حوالے سے کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ جی بالکل، میں نے جس طرح عرض کیا نا کہ حکومت کوشش کر رہی ہے، اور اب جوائنٹ آپریشن ہونا چاہیے. سندھ پنجاب اور جو حصہ بلوچستان کا ساتھ ملتا ہے، یہ مل کے جب تک نہیں کریں گے تو یہ مشکل ہو جائے گا. اور میرے خیال حکومت اب اس کے اوپر کر رہی ہے کہ تینوں مل کے. خیبر پختونخوا بلوچستان کے تراگرئی اور ورسرا پنجاب سندھ کے د ڈاکوانو چکم واقعات کی گی پدے باندې ستاسو نظر سدے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. مہربانی. ګوره جی، دہشت گردی اکو د پنجاب او د سندھ په بارډر ده، کو په بلوچستان کې ده، کو په خیبر پختونخوا کې ده. نو هغه د ملک دپاره، د قوم دپاره په یو حساب هم ښه نه ده، او دې سره بنیادي نقصان چې دی دا هم د ملک کېږي. نو پکار دی چې دې دپاره یو ښه سټراټیجي جوړه شي، ښه اقدامات دې وشي چې په هر شکل او په هر صورت چې د ملک نه د دهشتګردي ختمه شي. آیا د ستاسو په خیال باندې حکومت ترهګرۍ په مخنیوي کې ورسره چې کوم د ډاکوانو په کنټرول کې په مکمله توګه ناکامه شوی دی یا ناکامه درته ښکاري؟ ګوره جی، زه به دا ووایم چې اوس څه موده وشوه
چې دهشتګردۍ سر ډیر زیات روچت کړی دی او چې کم ښکاره زه خو د حکومت حصه نه یم نو چې کم ښکاره بیانات اورو کو د وزیر داخله دی کو هغه د وزیر اعظم دی کو هغه د نورو کرتا درتا دی نو ښکاري خو داسې چې هغوی م یقینا همدا غواړي بل زه به د ځان غوندې سړی یاد کړم چې په دې حساب کې مونږ ټولو له د پارټي افیلیشن نه د سیاست نه بره به یو سوچ کول غواړي د دې دپاره د ولس لپاره د کردار ادا کولو ضرورت دی بالکل چې په ملک کې د امن وي نو د دې دپاره د سیاست د پارټۍ د هر څه نه په بره یو سوچ پکار دی هر چیز د امن سره تړلی دی چې امن نه وي مطلب هیڅ څه نشي کېدلی ترقي خو ناممکن ده دا وګوره نن ملک کې هر څه په ټپه ولاړ دي وجه همدغه ده نو چې امن نه وي خو هیڅ نشته او چې امن وي نو هر څه ډیر او هر څه ټیک ټاک حکومت ته خیبر پختونخوا بلوچستان کې د ترهګرۍ ورسره پنجاب سیند کې د ډاکوانو د واقعاتو د روکتام په حواله سره پیغام څه لري دا وجې همدا پیغام دی چې څه کېږي د کومو خلکو رونه بچي رشتہ دار دا پکې شهیدان شو جاني نقصان شو نو په هغوی باندې د زړه نه خفه یو او د زړه نه دواګانې هغوی سره دي او دوام هم دا ده چې کم لاړل هغوی له د الله پاک هغه جهان ښه کړي او چې کم پاتې دي د هغوی لوکین له د الله پاک صبر ورکړي او د دې صدمې زغملو طاقت او توفیق دې ورکړي تاسو اپوزیشن حصه حکومت هم دغه بیانیه ده چې صبر جمیل دعا او مطلب جنت الفردوس تعالی ور نصیب کی نو دین علاوه مطلب تاسو ته یو داسې کردار ادا کول نه دي پکار چې د خلکو تحفظ وشي د ریاست ذمہواری ده چې د خلکو تحفظ وکړي د خلک ته تحفظ ورکړي نو دا خو یقینا د ریاست ذمہواری ده او ما خو تاسو ته وایي چې لکه زه خو یو عام سړی یم په هغه حیثیت د شهیدانو لپاره د هغوی د خپل خپلوانو لپاره مې دغه دعا ده خو د ریاست دا ذمہواري ده چې هغه د په ریاست کې امن قایم کړي چې په هر شکل نو په هغې کې او د امن لپاره به مونږ هم هر قسمه مرسته کوو د سیاست نه بالاتر خو چې په ملک کې امن وي خیبر پختونخوا بلوچستان کې چې کومه ترهګري ورسره سیند پنجاب کې چې کوم د ډاکوانو د واقعاتو په حواله سره ستاسو نظر څه دی نو تاسو ماته دا وایه چې حکومت ما پسې ګرځي شهریار پسې شیر افضل پسې علي محمد پسې کیسر پسې بس دا د دغه کار دی لسه منې زمونږ پاکستان نه بهر دی وخت ناستي چې هغوی تاسو خبرې سپریم کورټ ډکلیئر کړل چې دا انډیپینډنټ دي دوی له پی ټي آی ممبرز نه دي هغوی په پیپرز خپل داخل کړي سی پي کې هغوی نه مني چې دا ایم این ایز د پی ټي آی نو څوک کور نه بوځه نن حاجي امتیاز شکر دی ژوندی واپس رالو طالبان به ګرځي نه ټي ټي پی به ګرځي نه کچې ډاکو ګرځي به نه چې دوی مونږ پسې ګرځي لګیا دي ما خو هغه ورځ خپل تقریر کې وویل چې انټیریر منسټري پیسې بندې کړې تنخواګانې بندې کړې راشي زموږ کور کې کښېنې مونږ ریاست مکمله توجه په پی ټي آی باندې ده اړو مطلب د مړي ورته نه ښکاري څومره کسان مړه شو بلوچستان کې الله دې وبخي فوجیان مري سیویلینز مري پولیس والا مري او دی پی ټي آی پسې ګرځي د پاکستان دوست د وطن دوست دا کار نشي کولی دا ټول د پاکستان دښمنان دي آیا حکومت د ترهګرۍ په مخنیوي کې ورسره د ډاکوانو په خاتمه کې په مکمله توګه ناکامه شوی دی که دوی غوښتل چې ډاکوانو کې خاتمه وشي دوی به دا کارونه کولی به دوی سره خو سرویلنس اکوپمنټ دی دوی خو چې 10th بیسټ خدای خبر لا انفورسمنٹ ایجنسیز ان د ورلد او نمبر 1 فلانی ایجنسی ان د ورلد دوی ته نه ده پته چې ډاکوان چېرته ګرځي ماشومان چې دوی چت نه ځوړندوي غوږونه ورله کټ کوي دوی ته هېڅ هم نه ښکاري بس یو عمران خان ورته ښکاري بلوچستان میں دہشت گردی سندھ پنجاب میں ڈاکوں کے واقعات کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ
دیکھیں بہت انفارچونیٹ ہے کہ آج بلوچستان کے اندر بھی خیبر پختونخوا کے اندر بھی جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے بہت ہی الارمنگ ہے، اور یہ جو دہشت گردی کا بیج ہے یہ بہت پرانا اگا ہوا ہے، اور اس کے لیے ایک بہت ہی جس طرح سے ہم کہتے ہیں کہ آپ ہمارا جو نیکٹا ایک ادارہ تھا اس کو کس طرح سے کام کرنا ہے، دہشت گردی کے خلاف جو ایس او پیز لینے تھے، میجرز لینے تھے، اور بہت سینسٹائز معاملہ ہے بلوچستان میں جو معاملات چل رہے ہیں انٹرنیشنل پینیٹریشن کے بھی، اس حوالے سے بھی بہت سوچ سمجھ کے ہمیں بلوچستان کو بہت سیریس لینا ہوگا، خیبر پختونخوا کو بھی لینا ہوگا، تاکہ ملک میں امن و امان اور دہشت گردی کی لہر سے نپٹا جا سکے، کیونکہ ایک ریاست کی ذمہ داری ہے کہ وہ ملک کے قوم کے جان و مال کی حفاظت کرے، اور اگر کسی کے جان و مال کی، مزدوروں کی، ان کی زندگیوں کی حفاظت نہیں ہو سکتی تو مجھے سمجھتی ہوں کہ اس معاملات میں پھر ریاست ناکام ہے۔ سندھ اور پنجاب میں جس طرح کے کچے کے ڈاکو سرگرم ہے، اور جس طرح کے وہاں کے لوگوں پہ مطلب ظلم کرتے ہیں، وہ جس طرح کے پولیس والوں کو بھی مارا، تو ان کے خلاف بھی مطلب آپ کے خیال میں، یا جو مطلب دہشت گردی خیبر پختونخوا بلوچستان میں ہو رہی ہے، آپ کے خیال میں حکومت ان کے کنٹرول میں یا خاتمے میں مکمل طور پر ناکام ہے؟ دیکھیں جو دہشت گردی کی لہر ہے اس میں انٹرنیشنل جو کانسپریسی ہے اس کو ہم بالائے طاق نہیں رکھ سکتے، اور یقیناً ان کی انوالومنٹ ہے، اور میں پاکستان کے کسی بھی کونے میں دہشت گردی ہو، چاہے وہ کوئی بھی صوبہ ہے، میں سمجھتی ہوں کہ اس حوالے سے ریاست کو، صوبائی حکومتوں کو سوچنا ہوگا کہ وہ کس طرح سے ان کے خلاف لائے عمل جوڑتے ہیں، اور میں سمجھتی ہوں کہ دہشت گردوں کے لیے سدباب ہونا بہت ضروری ہے۔ تحفظ ہر انسان کی، مطلب پاکستان کے جتنے بھی شہری ہیں ان کی تحفظ کی ذمہ داری ریاست کی ہے، تو آپ کا مطلب خیبر پختونخوا میں، بلوچستان میں دہشت گردی اور ساتھ ساتھ سندھ بلوچستان میں ڈاکوں کے واقعات جو ہوئے ہیں یا جو ہو رہے ہیں، اس کے حوالے سے آپ کا حکومت کے لیے پیغام کیا ہے؟ دیکھیں سندھ حکومت تو اپنی طرف سے پورا ایفرٹ کر رہی ہے، بلکہ جوائنٹ ایفرٹ بھی کیا ہے پنجاب کے ساتھ مل کے، کہ جو رحیم یار خان میں آپ واقعہ دیکھ لیں کس طرح سے فوجیوں نے اپنی شہادتیں دیں، پولیس نے اپنی شہادتیں دی ہیں، وہ پوری لا اینڈ آرڈر سچویشن کو مینٹین کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ ان ڈاکوں دہشت گردوں کے پاس ہتھیار کہاں سے آتے ہیں۔ تو میں سمجھتی ہوں کہ ریاست کو اپنی ذمہ داری نبھانی ہے، اور یقیناً جو قربانیاں ہمارے سیکیورٹی فورسز دے رہی ہیں بالکل ان کو ہم سلام پیش کرتے ہیں، لیکن یہی ہے کہ ریاست ماں جیسی ہوتی ہے، اور ریاست کی ذمہ داری ہے کہ ملک میں رہنے والے لوگوں کی جان و مال کی حفاظت کریں۔ کی نظریں آپ لوگ پارلیمنٹرین جو مطلب پارٹی کے سربراہ ہیں ان کی طرف ہے، لوگ مطلب یہی امید رکھتے ہیں کہ یہ مطلب ہمارے امن کے لیے کردار ادا کریں گے، تو کیا کہیں گی، کیا کردار ادا کر رہی ہے مطلب سیاسی جماعتیں یا سیاسی پارٹیاں؟ دیکھیں ہر سیاستدان کے اپنے حلقے ہیں، اور یقیناً جن جن علاقوں میں دہشت گردی ہے، اور بلا تفریق ہر علاقے کے لیے پارلیمنٹیرینز بالکل لا اینڈ آرڈر سچویشن پہ بات ہونی چاہیے، اور ہمارے جو ہے وہ کالنگ اٹینشن بھی اس حوالے سے جمع ہے، اور اس کے علاوہ ہم نے ڈیبیٹ کے لیے بھی موشن جمع کروایا ہوا ہے کمیشن۔ کردار ادا کرنا چاہیے، بالکل کردار ادا کرنا چاہیے اپوزیشن اور گورنمنٹ بینچز کو۔ خیبر پختونخوا بلوچستان میں دہشت گردی اور سندھ پنجاب میں ڈاکوں کے واقعات کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلی بات تو پورے ملک کے اندر جو ایک لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بنی ہوئی ہے بڑی تفتیشناک ہے، اور اس کے اوپر حکومت کو نوٹس لینا چاہیے، بالخصوص انٹیریئر منسٹر کو نوٹس لینا چاہیے۔ ان کا مسئلہ یہ ہے وہ اتنے اور کاموں میں بٹے ہوئے ہیں، شاید جو ان کی اولین ترجیح ہونی چاہیے اس کو وہ ٹائم نہیں دے پا رہے ہیں، لیکن جس قسم کی لا قانونیت اور جس قسم کی ایک خوف و ہراس جو لہر کوئٹہ سے اور بلوچستان سے شروع ہوئی ہے، اگر آپ نے اس کو آج نہ چیک کیا تو یہ پورے پاکستان کو اپنے لپیٹ میں لے گی، اور اس کے اوپر فوراً حکومت کو ایکشن لینا چاہیے، فوراً انٹیریئر منسٹر صاحب کو ہر چیز چھوڑ کر سب سے پہلے بلوچستان جانا چاہیے اور اس چیز کو جو ہے دیکھنا چاہیے۔ اسی کے ساتھ ساتھ جو رحیم یار خان میں مچکا کے اندر انسیڈنٹ ہوا ہے، یہ اتنا بڑا سانحہ ہے کہ 12 نوجوانوں نے شہادت نوش فرمائی ہے، اور اس کے اندر آج اب جو چیزیں پتہ چل رہی ہیں اس میں پتہ چل رہا ہے کہ حکومت کی ناقص پالیسی کی وجہ سے اور بر وقت فیصلہ نہ کرنے کی وجہ سے ان کی جانیں گئی ہیں۔ ان کے پاس جو اکوپمنٹ ہے وہ ناکافی ہے، ان کا جن ڈاکوں سے مقابلہ ہے ان کی اکوپمنٹ بھی جدید ہے، ان کے پاس اسلحہ بھی جدید ہے، اور جو گاڑیاں ان کو دی گئی تھیں 88 ماڈل کے وہ ڈالے تھے جو بارش میں جا کے وہاں پہ پھنس گئے، اور آپ کے سامنے ایک اتنا بڑا واقعہ ہوا ہے۔ وزیر اعلیٰ صاحبہ وہاں پہ تشریف لے کے گئی ہیں، آئی جی صاحب وہاں پہ تشریف لے کے گئے ہیں، کوئی انکوائری
इंक्वायरी ने ऑर्डर नहीं की, किसी किस्म का कोई फ़ंड उनके लिए मुख्तस नहीं किया, तो मैं चाहूँगा कि इसके ऊपर फिल फॉल एक इंक्वायरी होनी चाहिए और वज़ीर आला साहिबा अगर वहाँ पे गई थी तो उनके लवाहिकीन के लिए कम से कम कोई डिस्क्रेशनरी फ़ंड इनको जारी करना चाहिए। ये दोनों चीज़ें इनको पहली फुर्सत में करनी चाहिए। आपने वज़ीर दाखिला की बात की, चेयरमैन PCB भी है और क्रिकेट टीम की कारकर्दगी भी आपके सामने है, तो क्या हुकूमत दहशतगर्दी के ख़ात्मे में और डाकू के कंट्रोल में मुकम्मल तौर पर नाकाम है? देखें, जहाँ तक तो क्रिकेट टीम का सवाल है तो बांग्लादेश से होम सॉइल के ऊपर 10 विकेटों से हारना, इससे ज़्यादा नीचे पाकिस्तान क्रिकेट जा नहीं सकती बदकिस्मती से। बट मैं ये कह रहा हूँ कि अगेन वो भी एक फुल टाइम जॉब है। उससे बढ़ के सीरियस बात ये है कि मुल्क का वज़ीर दाखिला होना एक फुल टाइम जॉब से भी ज़्यादा है। उनको इसके ऊपर फोकस करना चाहिए। आज पाकिस्तान को एक इंटीरियर मिनिस्टर की ज़रूरत है जो दिन में, जैसे वो शहबाज शरीफ साहब कहते हैं ना, 26 घंटे काम करना चाहिए उसको। तो जब तक आप ऐसा नहीं करेंगे और इस चीज़ के ऊपर आप जो है फौरी एक्शन नहीं लेंगे, बलूचिस्तान में उनकी ग्रीवेंसेस को एड्रेस नहीं करेंगे, खुदा ना खास्ता ये आग और भड़केगी और इससे पूरे पाकिस्तान का नुकसान होगा। दहशतगर्दी के ख़ात्मे के हवाले से और साथ साथ सिंध पंजाब में डाकुओं के कंट्रोल के हवाले से हुकूमत को आप पैगाम क्या देना चाहेंगे? हुकूमत को पहली बात तो पैगाम ये दूंगा कि इक्विपमेंट जो हमारे नौजवान जो हैं, जो अपनी जानों का नजराना पेश कर रहे हैं, उनको प्रॉपर्ली इक्विप्ड करें, उनको प्रॉपर गाड़ियाँ दें, उनको प्रॉपर गियर दें, उनको प्रॉपर असलहा दें। डाकू वहाँ से RPG रॉकेट्स मार रहे हैं, डाकू वहाँ से ग्रेनेड लॉन्चर्स का इस्तेमाल कर रहे हैं, ये SMGs के साथ वहाँ उनका मुकाबला कर रहे हैं। ये मुकाबला फेयर है ही नहीं। इनको प्रॉपर्ली उसके लिए वो अपने तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सकते तो आवाम की क्या तहफ़्फ़ुज़ करें? यकीनन। और ये देखें, ये ऑपरेशन पिछले 2 साल से चल रहा है, यह आज का मसला नहीं है। अगर यहाँ पर ज़रूरत पड़ती है पैरामिलिट्री फोर्सेस की, रेंजर्स की, पाकिस्तान आर्मी की, उनका इस्तेमाल करें। लेकिन अब इस मसले को आपको जड़ से उखाड़ना होगा। और कितने नौजवान हमारे लुक़्मा अजल बनेंगे, इसका निशाना बनेंगे, इस हुकूमत को रियलाइज़ करने के लिए कि कबाहतें, शॉर्ट कमिंग्स हमारी हैं और हमें उन शॉर्ट कमिंग्स को पूरा करना पड़ेगा। इसी तरीके से जो मुल्क के अंदर एक लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बनी हुई है, KP के अंदर बनी हुई है, बलूचिस्तान के अंदर बनी हुई है, हुकूमत को उसको अपनी अवलीन तरजीह बनाना चाहिए। कई अरब रुपए खर्च करने के बावजूद भी सिंध और पंजाब में डाकुओं के जो मतलब वाक़यात है, जिस तरह के वाक़यात सामने आ रहे हैं, जिस तरह के वो लोगों को पकड़ के और फिर बांध कर जिस तरह की वीडियो वो रिलीज़ करते हैं, तो इतनी फ़ंड के बावजूद भी मतलब कंट्रोल ना करना अफसोसनाक है। देखिए, इसीलिए तो हम कह रहे हैं कि इसके ऊपर फिल फॉर एक इंक्वायरी होनी चाहिए। जब इस पर इंक्वायरी होगी तो पता चलेगा कि उनके पास क्या रिसोर्सेज उनके डिस्पोजल पे थे, क्या जो अरबों रुपए जैसे आप बता रहे हैं, करोड़ों रुपए का खर्चा हुआ, लागत आई इस ऑपरेशन पे, वो कहाँ खर्च हो रहा है। क्योंकि जो ज़मीनी हक़ाइक़ हैं, जो ग्राउंड पे हम देख रहे हैं, वहाँ पर तो मुझे अरबों करोड़ों का फ़ंड नहीं नज़र आया। वहाँ पर 2 88 मॉडल के पुलिस के डाले थे जो बारिश के कीचड़ में जाकर फंस गए। वहाँ पर निहत्ते हमारे नौजवान थे, जितने भी 12 लड़के शहीद हुए, किसी भी उम्र 24 साल से ज़्यादा नहीं थी। किसी की 6 महीने पहले शादी हुई थी, किसी का 6 माह का बच्चा था। वो सब जो हैं इसकी नज़र हुए हैं। तो इसके ऊपर उनकी दाद रस्सी कौन करेगा, उनके ख़ानदानों की दाद रस्सी कौन करेगा, और कौन इंश्योर करेगा कि आइंदा कोई ऐसा बच्चा जो है वो शहीद ना हो। तो इसके ऊपर फिल फॉर इंक्वायरी होनी चाहिए। पुलिस की वर्दी पहनने के साथ साथ मतलब इस तरफ तवज्जो देनी चाहिए और उनकी हौसला अफजाई करनी चाहिए और उनको मतलब जो इक्विपमेंट उनको ज़रूरत है वो देनी चाहिए। इसमें कोई दो राय नहीं है, इक्विपमेंट बिल्कुल देनी चाहिए। जब आप एक ऑपरेशन कर रहे हैं, जब आपको पता है कि आपका मुखालिफ जो है उसके पास आपसे असलहा भी ज़्यादा है, ट्रेनिंग भी ज़्यादा है, अददी अक्सरियत भी आपसे ज़्यादा है, तो जब आप ऑपरेशन प्लान करते हैं ये सारी चीज़ें ऑपरेशन के अंदर आनी चाहिए। अब जो टेक्निकल चीज़ें हैं वो तो इनको बेहतर पता होंगी कि क्या है, बट मैं इसलिए बार बार कह रहा हूँ एक इंक्वायरी होल्ड करें, एक फ्री एंड फेयर इंक्वायरी हो, हाई पावर्ड इंक्वायरी हो, और पता चलना चाहिए कि ऑपरेशन प्लान किसने किया, एग्जीक्यूशन कहाँ पे हुई। 6 घंटे वो लोग वहाँ पर खड़े रहे, वायरलेस करते रहे, उनके लिए कोई रेस्क्यू की टीमें वहाँ पे ना गई। अगर रेस्क्यू की टीमें टाइम पे पहुँच जाती, हो सकता है कि इतना बड़ा सानिया ना होता। तो ये सब चीज़ें हैं जो सवाल जवाब मांगते हैं और ये इंक्वायरी में पूरे हो सकते हैं। सिंध और पंजाब में कच्चे के डाकुओं के वाक़यात के हवाले से क्या कहेंगे आप? देखें, हम ऑलरेडी ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस कह चुके हैं, अभी हम इसको कंडेम करते हैं, हम इसकी मजम्मत करते हैं। मैं ये समझता हूँ जो रहीम यार ख़ान में हुआ है वो बड़ा जुल्म है, बड़ी ज़्यादती है, और इसमें बहुत सी चीज़ें फिर हमारे सामने भी आती हैं। एक तो ये है कि जिस वक्त आप किसी पुलिस फोर्स को पूरा साल सिर्फ पॉलिटिकल वर्कर्स को मारने, पीटने और सियासी लीडरान के घरों में शामिल करने के हवाले से इस्तेमाल करें, और फिर आप उनको जहाँ पे असल उनकी ज़रूरत है वहाँ पे प्रॉपर्ली इक्विप ना करें। मसलन खैबर पख्तूनख्वा के अंदर बहुत से ऐसे इलाके सेंसिटिव हैं जहाँ SHOs को जो गाड़ियाँ दी गई हैं वो भी बुलेट प्रूफ हैं,
ڈی ایس پیز کو بھی بلٹ پروف گاڑیاں دی ہوئی ہیں. آئی اسپوک ٹو دا چیف منسٹر دی ادر ڈے. یہاں پہ کچے کے علاقے میں بندے اغوا ہو رہے ہیں, بندے ذبح کیے جا رہے ہیں, اور آپ ان کو پرانے مطلب ہے کہ سن آئی ڈونٹ نو 95-96 ماڈل کے ڈالے آپ نے دیے ہوئے ہیں, ان کے ساتھ پراپر رابطہ بھی کر نہیں ہے. سو میرا خیال میں آئی جی پنجاب کو پنجاب کے اندر سیاسی ورکروں کی مار پیٹ چھوڑ کے اپنی فورس پہ توجہ دینی چاہیے, تاکہ جہاں کرمنلز ہیں, جہاں ڈکیٹس ہیں, ان کے اوپر وہ کیا جائے. اور یہ جو شہادتیں ہیں, اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے. ان شہیدوں کی فیملیز کے لیے ہمیں بالکل بڑی تکلیف ہے کہ وہ بیچارے اپنے فرض کے نبھاتے ہوئے انہوں نے اپنی جان لوز کی, اور اس کی سراسر ذمہ داری جو کمزوریاں تھیں وہ ان کی ہے, ان کے جو چیف ہے اس کی ذمہ داری ہے. جو بلوچستان کے حوالے سے دہشت گردی ہے, افسوسناک ہے, قابل مذمت ہے, اس ملک کے خلاف سازش ہے. یہ ایک لسانی حوالے سے کچھ لوگ ہیں جو اینٹی سٹیٹ ہے, جو ڈیوائیڈ پیدا کرنا چاہتے ہیں کسی لبریشن کے نام پہ. اگر آپ صوبوں کے درمیان وہ کرنے کی کوشش کریں تو یہ پاکستانیوں کا قتل ہے. اور یہ جو ناحق خون بہایا گیا ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ ماضی کی پالیسیز جو ہے اس کو دیکھنا چاہیے کہ یہ کن پالیسیز کا شاخسانہ ہے. لوگوں کو حقوق بھی دینے چاہیے جو حقوق ان کے بنتے ہیں. اسی وجہ سے سمجھتا ہوں کہ جو ہمارے بلوچستان کے لیڈران یا اسمبلیوں کے اندر بیٹھتے ہیں یا سینٹ میں بیٹھتے ہیں اور 3-3 4-4 سال ساری مراعات استعمال کرتے ہیں, بڑی گاڑیاں استعمال کرتے ہیں, جھنڈے استعمال کرتے ہیں, جب اسمبلی ختم ہونے لگتی ہے تو ان کو بلوچیوں کے حقوق یاد آ جاتے ہیں. تو میں ان بلوچی سرداروں اور نمائندوں سے جو ان ایوانوں میں بیٹھے ہیں نا, صرف اقتدار ختم کرتے ہوئے اور پارٹیاں چینج کرتے ہوئے بلوچی عوام کو یاد مت کیا کرو, ان کے لیے یہاں آواز بھی اٹھایا کرو. یہاں کے پی, پنجاب اور سندھ میں لوگ اپنے ایک ایک حلقے کے لیے فائٹ کرتے ہیں اور لے جاتے ہیں, اور اب آپ لوگ یہ کہانیاں سناتے ہو بلوچوں کو کہ آپ ان ایوانوں میں آ کے اپنے لیے فائٹ نہیں کر سکتے ہو. کیا حکومت دہشت گردی کے خاتمے اور ڈاکو کے کنٹرول میں مکمل طور پر ناکام ہے؟ بالکل ناکام ہے. یہ 2 واقعات آپ کا ثبوت ہیں. تو دہشت گردی کے خاتمے اور ڈاکو کے کنٹرول کے حوالے سے آپ موجودہ حکومت کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ پرائرٹیز دیکھیں, اپنی فورس کو اکپ کریں, ہمت کریں, ان کے ساتھ کھڑے ہوں. ان کے ساتھ نہیں کھڑے ہوں گے تو یہ بھی آپ کے ساتھ نہیں کھڑے ہوں گے. تحفظ تو ریاست کی ذمہ داری ہے, تو آپ کو لگ رہا ہے کہ ریاست ہر پاکستانی شہری کی تحفظ کر رہا ہے؟ اگر ریاست تحفظ کر رہی ہوتی تو 12 پولیس والے کیوں شہید ہوتے؟ بلوچستان کے اندر موسیٰ خیل میں 24 آدمی کیوں مارے جاتے؟ ریاست ناکام ہوئی ہے. خیبر پختونخوا بلوچستان کی حکومت رهګری ده, ورسره چکم پنجاب سیند کې ډاکوانو چکم واقعیت مخې ته راځي, په دې باندې ستاسو رایه څه ده؟ دې باندې زموږ ډېر زیات واضح موقف دی. نو موږ زه دا وایم چې څنګه د کچې پکې ډاکو صدقه کېږي, نو زموږ د قبایلو د پښتنو دا خوښ شي چې موږ سره مغربي وشي چې کم کچې پکې ډاکو سره کېږي. حقیقت دا چې یو صحیح اپریشن وشي. دلته اصلنا لیستی او هر قسم گاڑی ورسره شته, بختربند گاڑی هم د دوی سره موجود دي. تاسو به هم ویډیوګانې کتلې وي او چې کوم خلک دوی ونیسي او کوم ظلم ورسره کوي. حقیقت دا چې موږ دغه ډاکوانو ته وګورو, نو زموږ د پښتونخوا او دغه خلک چې کومه دي ډېر زیات حیران پاتې شي چې موږ سره د اپریشن په نامه باندې څه کېږي او دلته د اپریشن په نامه باندې څه کېږي. او بیا دا وګوره دلته مطلب دا راشي که وګورې عام پولیس هم اپریشن نشي کولی. که وګورې زه تاسو ته د خپلې علاقې تېرې ورځې یو اپریشن کېدو, هغه پولیس کو په لومړي ځل باندې خلکو لږ ریلیکس محسوس کړل چې یاره پولیس یو اپریشن کوي کوي. ما خو ته ویل چې دلته د څومره ضرورت دی. که وګورې پولیس خو دلته 100% ناکام دی. هلته که وګورې پولیس مطلب دا چې ښه ټیک ټاک کامیاب دی, خلک هم ورسره ریلیکس محسوسوي. هلته په هغه معمولي مکمل اختیار ورته نه لري. هغې دپاره راولي, نو هغه خلکو ته څومره تکلیف جوړېږي. که چېرته تاسو وګورئ تېرې ورځې زموږ په علاقه کې یو اپریشن کېدو, پولیس کوو, نو نه علاقه سیل شوې وه, نه کرفیو لګېدلې وه. نور کله چې به اپریشن کېدو نو مطلب دا چې ټوله علاقه به ورته سیل شوله, کرفیو به ولګېدله. نو دا وایم دا یو کمپیریزن دی چې دا وکړي نو ډېر یو عجیبه فیل کېږي چې یاره هلته پاکستان کې څه کېږي او دلته پاکستان کې د اپریشن په نامه باندې څه کېږي. وفاقي وزیر داخله چې کومه کارکردګي د محسنه کوي په هغې باندې ستاسو نظر څه دی؟ او دې سره سره چې کومه رهګري ده د دې په خاتمه کې ورسره د چې کوم ډاکوانو په کنټرول کې د ستاسو په خیال باندې موجوده حکومت په مکمله توګه ناکامه شوې دی؟ زه خو دا وایم چې یوازې تاسو د وزیر داخله خبره وکړئ, بلکې دا ټول ګورنمنټ ناکام دی او هغه په هر فیلډ کې ناکام دی. که هغه زموږ تاسو خارجه پالیسي وګورئ او بیا که چېرته تاسو وګورئ, دا خو تاسو وګورئ دا د وزیر داخله د هغه څه هغه د ناک نه لاندې درس کېږي.
بیا که وګورئ زموږ قبایلي علاقې پښتونخوا واپس موږ باونډریز چې کومه دي سیف نه دي، واپس موږ هغه چې کوم 2008 2007 هغه طرف ته موږ روان یو. خلک پریشان دي، نو تحفظ خو د ریاست ذمہواری ده. بالکل ذمہواری ده، خو زه دا یم چې دا مکمل دا حکومت په دې کې ناکام شوی دی. د خیبر پختونخوا بلوچستان کې د ترهګرۍ په حواله ورسره کچې چې کوم ډاکوان دي په سیند پنجاب کې حکومت ته پیغام څه لري؟ حکومت ته موږ دا پیغام لرو چې څنګه په کچې پکې ډاکو سره دوی دست شفقت چې په هغوی باندې پروت دی، نو دغه رنګ د هغوی په نیمه باندې د موږ چې کوم روغ سټیزن دي، کوم مهذبه خلک دی، موږ ته کم از کم د هغوی په نظر باندې وکتل نو موږ به زه دا وایم چې ډېر ښه فیل کړو. خو موږ ته د هغوی په نظر باندې هم نشي کتلی. زه دا وایم دا خو بار بار ما په فلور باندې هم دا خبره کړې ده چې که چېرته دوی باونډریز کور نه کړل او هغې کې مطلب دا ده چې قبایلو څومره فینسینګ شوی دی، هلته د هغوی معیار زندگی ښه نه کړلی شوله، هلته امن ور نه کړلی شو. نو زه دا یم چې دلته اسلام آباد کې وزیر داخله صاحب دی، نور زموږ دلته کم ذمهوارو چوکو باندې ذمهوار خلک ناستی دی. نو زه دا یم چې موږ ورته ستاسو په پلیټفارم نه دا یو پیغام ورکوو چې پاکستان کې به هېڅوک هم محفوظ پاتې نشي. ټول سیاسي جماعتونو مشرانو ته پارلیمنټریان، سینټ، صوبایي حکومتونو په یو پلیټفارم باندې جمع کول پکار دي د دې دهشتګردۍ د روکتام په حواله یا د ډاکوانو د خاتمې په حواله باندې؟ بالکل پکار ده. زه دا یم چې اف سی وشي او پکار ده چې هغې کې دا خبره وشي چې څنګه قبایلو کې موږ د بېدامنۍ دپاره به کومه پالیسي اختیارو او دلته چې موږ په سند کې او ودیځ ځایونو کې ډاکوانو سره کومه پالیسي ده دلته به موږ څه کوو. زه دا یم چې ټول ملک دپاره او ټولو سیاسي ګوندونو له پکار ده چې راټول شي په یو پلیټفارم باندې کښېني او ټولو پاکستانیانو ته ژوند ورکړي، امن ورکړي، ترقي ورکړي. دا چې کومه انسرټنټي ده په خیبر پختونخوا بلوچستان کې دهشتګردي، بیا په سیند پنجاب کې چې کوم د ډاکوانو چې کوم دا واقعیات کېږي، چې تر څو پورې امن نه وي راغلی نو ترقي هم ناممکن ده. بالکل ناممکن ده. زه دا وایم چې دغه د ترقۍ نه کېدو په وجه باندې دغه خل ټول ملیټنسي طرف ته، د امن نه په وجه باندې دغه خل ټول ملیټنسي طرف ته، د بېروزګارۍ په وجه باندې دغه خل ټول ملیټنسي طرف ته. نو زه دا وایم چې ګورنمنټ خو هغه که دلته دی او که هلته دی په هر لیول باندې ناکام دی. مطلب خپل حقوق خلکو ته نه ملاویږي. بالکل نه ملاویږي. خیبر پختونخوا بلوچستان میں دہشتگردی اور سندھ پنجاب میں ڈاکوں کے واقعات کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ لیکن جی بات یہ ہے کہ یہ ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت باہر سے یہ دہشت گردی آ رہی ہے ہمارے ملک کو ڈسٹرب کرنے کے لیے. اب پوری قوم کو یکجا ہو کر تمام پولیٹیکل پارٹیز کو، اداروں کو، سب نے مل کر اس کا مقابلہ کرنا ہے. مجھے یاد ہے کہ جب 2013 میں گورنمنٹ نواز شریف صاحب کی بنی تھی تو اس وقت بھی یہی صورتحال تھی. سوات نو گو ایریا بنا ہوتا، یہی صورتحال تھی. بلوچستان میں دھماکہ، پشاور دھماکہ، یہ صورتحال تھی. لیکن انہوں نے 6 مہینے کے اندر اندر اس کو کنٹرول کر لیا تھا. تو یہ بھی انشاءاللہ کر لیں گے، تھوڑا سا وقت لگے گا، لیکن اس کے لیے بڑی سخت صورت ہے کہ تمام قوم جو ہے وہ اب ایک پلیٹ فارم پہ آئے اور دہشت گردی کا مقابلہ کرنے کے لیے ہمیں اپنے رینجرز کے، اپنی پولیس، اپنے آرمی، ان کو بیکنگ کرنی ہوگی، ان کی پشت پناہی کرنی ہوگی. ایک پلیٹ فارم کی آپ نے بات کی ہے، بہت ضروری ہے کہ پوری قوم ایک ہی پلیٹ فارم پہ آ جائے، بشمول سیاسی اور باقی جو مختلف ادارے ہیں. تو یہ جو حالات ہے اس کی وجہ سے لوگ، آپ کو پتہ ہوگا کہ حد سے زیادہ پریشانی کے شکار ہیں، پریشان ہیں، اور مطلب ان کی سر کی خیر نہیں ہے جس طرح کہ بلوچستان میں جو کچھ ہوا آپ کے سامنے ہے. یقینی طور پر جی یہی تو بات پوری قوم کے لیے پریشان کن ہے. لوگ رات کو سو نہیں سکتے. اور اس میں آپ دیکھیں کہ ہمارے شہریوں کی بھی کیٹریز ہو رہی ہیں، آرمی کی کیٹریز ہو رہی ہیں، پولیس کی ہو رہی ہیں، رینجرز کی ہو رہی ہیں. یہ تو بالکل پریشان کن صورتحال ہے. اور اس سے ادارے بھی خوفزدہ نہیں ہیں لیکن وہ پریشان ضرور ہیں. پولیس کے ساتھ جس طرح کے پنجاب میں ہوا اور پھر موجودہ جو بلوچستان یا کے پی میں ہو رہا ہے، تو کیا آپ کے خیال میں موجودہ حکومت خیبر پختونخوا میں جس طرح کی دہشت گردی بلوچستان میں ہے اور ساتھ ساتھ سندھ اور پنجاب میں ڈاکوں کے واقعات، حکومت مکمل طور پر آپ کے خیال میں ناکام ہے؟ نہیں، حکومت ناکام تو نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ حکومت کو ابھی 4-5 ماہ ہی گزرے ہیں اور یہ جو ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت باہر سے ایک لہر آئی ہوئی ہے. حکومت ناکام نہیں ہے لیکن حکومت اس کو کنٹرول کر لے گی انشاءاللہ. وفاقی حکومت پلس صوبائی حکومتوں کو آپ دہشت گردی کے حوالے سے، پی ٹی آئی کی حکومت ہے خیبر پختونخوا میں، بلوچستان میں بھی نون لیگ کی نہیں ہے، پنجاب میں نون لیگ کی حکومت ہے، سندھ میں پیپلز پارٹی کی حکومت ہے. تو آپ ڈاکوں کے خاتمے کے حوالے سے اور دہشت گردی کے مطلب کنٹرول کے حوالے سے کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میں یہی پیغام دینا چاہوں گا کہ اس وقت ہمیں یہ نہیں سوچنا کہ ہم
पंजाबी हैं, पख्तून हैं, बलूची हैं, सिंधी हैं, एक कौम है, सबसे पहले मुसलमान और फिर पाकिस्तानी है। हमें पूरी कौम को डट कर मुकाबला करना है दहशतगर्दी का, और इंशाअल्लाह हम पाकिस्तान को इस दहशतगर्दी के खौफ से बाहर निकालेंगे। ये जो दलदल में से मुल्क फंसा है, इसको इंशाअल्लाह हम बाहर निकाल लेंगे। में दहशतगर्दी सिंध पंजाब में कच्चे के डाकुओं के हवाले से आप क्या कहेंगे, जिस तरह के वाक़यात सामने आ रहे हैं? देखिए जी, जनूबी पंजाब से तो मेरा अपना ही ताल्लुक़ है और ये वाक़यात जो है काफ़ी अरसे से चले आ रहे हैं, क्योंकि लेकिन अब उसमें यह है कि सारी सूबाई हुकूमतें, फेडरल गवर्नमेंट मिल के जो है इसको ख़त्म करना चाह रही हैं, और आई थिंक ये कलेक्टिव एफर्ट के साथ ही होगा, क्योंकि जब तक हम अपने मुल्क में अमन व अमान नहीं ला सके, तब तक हम तरक्की की तरफ नहीं जा सकते, इन्वेस्टमेंट नहीं आ सकती, और अपने लोगों के लिए सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी है उनकी हिफाजत। तरक्की भी अमन के साथ जुड़ी हुई है, तो क्या आपके ख्याल में मौजूदा हुकूमत दहशतगर्दी के कंट्रोल में या डाकू के ख़ात्मे में मुकम्मल तौर पर नाकाम है? नहीं, नाकाम तो बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि ये हमारी हुकूमत के आने से तो नहीं आया, ये तो बहुत पहले से चल रहा है। लेकिन हाँ, इंशाअल्लाह ताला जिस तरह ज़रब-ए-अज़म जो है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के दौर में शुरू हुआ, इंशाअल्लाह ताला अभी भी अमन व अमान जो है मुल्क में शहबाज शरीफ साहब के दौर में आएगा। सबको मिलकर इस चीज़ के ख़ात्मे के लिए किरदार अदा करना चाहिए? बिल्कुल, सबको मिलकर, ना सिर्फ हुकूमत को, आवाम को भी इसमें पूरी तौर पे हुकूमत को सपोर्ट देना चाहिए। कहीं ऐसी वारदात या ऐसे जो लोग हों मुलव्विस, जिनके उनके ऊपर शक हो, उनको पिन पॉइंट करके हुकूमत के आगे जो अवामी जो इदारे हैं, पुलिस होगी, उनके आगे लेके आना चाहिए, क्योंकि इसकी सपोर्ट के बगैर नहीं मुमकिन। तो आई थिंक ये मुश्तरका एफर्ट करने से ही मुश्तरका अमन आएगा। पाकिस्तानी शहरी की तहफ़्फ़ुज़ की ज़िम्मेदारी रियासत की है। मौजूदा हुकूमत को आप दहशतगर्दी और साथ साथ जो कच्चे के डाकू, जिस तरह के वाक़यात सामने आ रहे हैं, क्या पैगाम देना चाहेंगी वज़ीर-ए-आज़म साहब को, वफाकी वज़रा को या सूबाई हुकूमतों को? आपका पैगाम क्या है? देखिए, हुकूमत को मैं कोई पैगाम नहीं देना चाहिए, क्योंकि ऑलरेडी वो अलर्ट भी हैं, ऑलरेडी वो इसमें पैसे भी इन्वेस्ट कर रहे हैं, ताकि लोग पुलिस को, जो अदारों को अच्छी तरह पे उनको वेपन्स भी दें, जदीद जो है उनको टेक्नोलॉजी की चीज़ों से आरास्ता करें। लेकिन इसमें अब जब तक आवाम जो है सपोर्ट नहीं करेगी, तब तक जो है मिल के, तब तक ही उसके बगैर काम नहीं होगा। हम तो चाहते हैं, हुकूमत तो चाहती है कि फौरी तौर पे ये हो, और जो भी इस तरह की दहशतगर्दी के वाक़यों में मुलव्वस हैं उनको सख्त से सख्त सज़ा दी जाए, लेकिन इसमें आवाम की सपोर्ट के बगैर नहीं होगा। खैबर पख्तूनख्वा बलूचिस्तान के चुकुम तरहगरी वरसरा सिंध पंजाब के दे डाकुआनो दे वाक़यातों पर हवाला सर अस्तासु नज़र सदे? बिल्कुल, दा ډېر افسوسناک خبر دی. تاسو ګوري چې هر ورځ دا لګیا دي، اور زه خو حیرانه یم چې د حکومت اوس موجوده کارکردګي ته چې دا د ډیلی بیسس باندې دا دي، اور چرته چې کم دا کچې کې ډاکو چې هغه سره کم اسلحه ده اور کم هغه دي، نو د دیم سوال دی چې یو عام شهري خو لایسنس هغه پر اخیستل ګرانه دي، بیا چرته دا چې دا اسلحه ګرځول شو، اور دین باوجود چې د پولیس الته کې دی ډیپلای کوي، نو هغې ته دا نوعیت یا دا حساسیت ولې نه دی معلوم چې د هغې دومره خطرناک هغې سره اسلحه ده، اور دی یو معمولی پسټل یا رایفل سره دی پولیس هلته استوي. نو دا خو یو کامن میس هم ذهن دا خبره نه مني چې دا ولې دی دا داسې وجني دا زمونږ پولیس په دې خلکو باندې او دی باندې ولې کنټرول نشي کولی. نو دا سوال خو زما هم دی او د هر پاکستانی شهري هم دی، او په پارلیمنٹ کې هم دا ټول لګیا دي. نو مونږ چې دومره بې بسه شو دې حالاتو ته، نو ډیفینټلی انتهایی د افسوس خبره ده چې ولې حکومت دې ته دومره سینسیټیو ماحول ته ولې نه دی ویښه. ما یې پکار ده چې کوم ظلم زیاتۍ کوي هلته کې دوی سره کوم ګاډي دي یا چې کومه اسلحه ده، دا یو غټ سوالیه نشان دی. بالکل دا د دوی څوک د دوی پشت پناهي کوي، دا خو بالکل ښکاره ده. یعنی دا چې کوم ځای نه راغلل، او بیا دا علاقه څومره غټه ده چې دوی په کنټرول کې نه راځي. دا کوم ځای نه، ما خو تاسو ته ووایي که نه چې بینګ پارلیمنټیرین موږ داسې نشو کولی، نو دوی دومره کوم ځای نه دا اسلحه اربه روپۍ هم یادوي چې
د دې اپریشن لپاره منظوري ورکړې وه هغې هم هیڅ مطلب نتیجه نه راووته. بالکل ټرانسپیرنسي نشته دی که نه د دوی پشت پناهي کیږي دا خو بالکل ښکاره خبره ده که نیاسې دومره دې حد ته دا خبرې څرنګه ورسېدلې. آیا د ستاسو په خیال باندې حکومت دهشتګردۍ په خاتمه کې او د ډاکوانو په کنټرول کې په مکمله توګه ناکامه دی؟ بالکل ناکامه دی جی بالکل ناکامه دی. حکومت ته د ترهګرۍ ورسره د ډاکوانو د خاتمې په حواله سره پیغام څه لري؟ بالکل دا پیغام دی چې صرف د دوی د سر قیمت ورکول چې تاسو کوئ آیا دا کم معصوم زمونږ پاکستانیان چې کم دوی وجني روزانه بیسز باندې په صوبه بلوچستان کې وي که خیبر کې وي د هغوی هېڅ قیمت نشته د هغوی وینه دومره ارزانه ده دا دومره فورس چې دوی کوي دا دوی ته ولې د هغه طاقت نه ورکوي چې دې ځي ته دا خبره لاړه څرنګه د دې بالکل مخنیوي پکار دی جی. د ریاست ذمہواری ده نو آیا د ستاسو په خیال باندې ریاست د خلکو په تحفظ کې ناکامه شوی دی؟ بالکل ناکامه شوی دی ځکه چې ریاست خپل مفادات نه چې هټ کې بل طرف ته وګوري نو هله به دا ټول مسایل چې کم دي حل کیږي. دلته تاسو ګورئ نظریې ضرورت په تحت باندې خپله قانون سازي کیږي خپلې فیصلې هم راځي نو زه خو ډېره مایوسه یم د ادارو نه چې د هغوی خپل دایره کار ولې دومره کمزوری شو. پاکستان کې ترهګري سیند پنجاب کې د ډاکوانو د واقعیاتو په حواله سره ستاسو نظر څه دی؟ جی که تاسو په پنجاب د کچې ډاکو خبره کوئ نو هلته کې د پنجاب پولیس چې کوم فوکس دی هغه په تحریک انصاف د هغې په ورکرانو باندې دی نو چې هغه ټول تحریک انصاف والا نیسي نو بس د کچې ډاکوان نه ونیسي. داسې بلوچستان کې حالت ډېر سیریس دي او بلوچستان پکار دی چې په هغې باندې څومره زموږ د سکیورټي ادارې دي په دې باندې فوکس شي او خپل انټیلیجنس بیس غږ زیات کړي چې دوی ته د داسې واقعاتو پهله نه پته لګي چې یاره دوی کوم پلان کوي لګیا دي نو دا د انټیلیجنس ادارو فیلیور دی چې کوم واقعات کېږي لګیا دي. باقي خیبر پښتونخوا کې الحمدلله تاسو ګورئ چې حالات ډېر بهتر دي او چې کوم شی نو د خیبر پښتونخوا حکومت او تحریک انصاف او د هغې خلاف خپل یو مؤثر اواز هم جوړ شو او د خپل ولس دپاره د امن دپاره تحریک انصاف ډېر په فرنټ لاین باندې وه. حکومت چې کوم ترهګري ورسره چې کوم د ډاکوانو د کنټرول کولو په حواله سره ستاسو په خیال باندې په مکمله توګه ناکامه دی؟ بالکل ناکامه دی. پنجاب تاسو نه ګورئ د پنجاب کې د پنجاب پولیس والا شهیدان کړل د هغې نه بس څه کاروایي وشوله. خیبر پښتونخوا کې په مختلفو ځایونو کې خلک راوځي د امن غوښتنه کوي واقعیات هم کېږي. پر ازمک کې هم یوه واقعه شوې وه او د نه علاوه چې کوم د بنو ډیایي خان یا چې کوم د رازینده صورتحال دی هغه هم د ستاسو مخامخ دی نو تحفظ کو د ریاست د حکومت ذمہواري جوړېږي؟ داسې دا که نه چې د خیبر پښتونخوا چونکې د افغانستان سره کم بارډر دی نو ډېر غټ بارډر دی نو هلته کې دا واقعات مخکې کېدل نن هم کېږي او کېدای شي په فیوچر کې هم کېږي خو که تاسو اوورال د امن و امان کم صورتحال وګورئ زموږ د صوبې الحمدلله ډېر بهتر دی په دې ټایم کې خلک چې کم دي تحریک انصاف حکومت دی هلته کې او مونږ په دې حواله باندې زموږ ډېر واضح موقف دی چې مونږ خپل د صوبې خلکو دپاره سیاحت غواړو مونږ امن غواړو د خپل صوبې خلکو دپاره مونږ هغې دپاره روزګار غواړو او چې په هغې کې د خیبر پښتونخوا حکومت څه کردار څه رول دی نو هغه بهترین انداز سره لګیا دی. تاسو وینئ په خیبر پښتونخوا کې حکومت ته د ترهګرۍ د ډاکوانو د خاتمې په حواله سره پیغام څه لري؟ پیغام همدا دی چې پکار دی چې د دې خلاف دي څه هغه وکړي په غټه لیول باندې اپریشن وکړي نو دا د دې ذمہداري ده چې د دې خلاف دي کاروایي وکړي. کو خیبر پښتونخوا بلوچستان کې ترهګري پنجاب او سیند کې چې کوم د ډاکوانو د واقعیاتو په حواله سره د پارلماني ممبرانو تفصیلي خبرې تاسو واورېدې دوی هم وویل چې د دې کنټرول حد نه زیات ضروري دی او دوی دا هم وویل چې اتحاد اتفاق سره فیصلې پکار دي د ترهګرۍ په حواله هم او چې کوم ډاکوانو په سیند او پنجاب کې کوم حالات جوړ کړي دي چې کوم پولیس هم دوی وجلی دي د دې دپاره متفق کول اتفاق اتحاد ضروري دی. د دې سره زموږ د دې پروګرام وخت سرته رسي د بل پروګرام دپاره زموږ سره اوسئ. الله پامان.